موږ کتونکو سره چې خپل کلام شریک کو. تراب صاحب د غزل مطلع ده ارشاد چې کرشمې زما د فکر لا زواله نشوي، چې کرشمې زما د فکر لا زواله نشوي، زما جذبې زما الهام سره هم خیاله نشوي. ډیر شعر ده چې ای رنگ برنګ دنیا زه د پرنګو خوړم، ای رنگ برنګ دنیا زه د پرنګو ای رنگ برنګ دنیا زه د پرنګو خوړم، ای مجازي معشوقې ترانه خوشحاله نشوي. واه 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 دا بیا وای ډیر ای رنگ برنګ دنیا زه د پرنګو خوړم، ای مجازي معشوقې ترانه خوشحاله نشوي. واه واه چې پاکیزه مې کړې له تکو تکو سرو داغونو، چې پاکیزه مې کړې له تکو تکو سرو داغونو، چې پاکیزه مې کړې له تکو تکو سرو داغونو، ای د شرابو پیالې تراته حلاله نشوي. واه واه دا بیا وای ډیر چې پاکیزه مې کړې له تکو تکو سرو داغونو، ای د شرابو پیالې تراته حلاله نشوي. واه واه او شعر د تراب صاحب ارشاد صبح خبر شي له طرب د جمالي کیفیت، صبح خبر شي صبح خبر شي له طرب د جمالي کیفیت، چې بے جلاله شولې زکه با کماله نشوي. سبحان الله. واه ډیر منم چې زه حسن پرست یم خو د سوچ د حسن، منم چې زه حسن پرست یم خو د سوچ د حسن، منم چې زه حسن پرست یم خو د سوچ د حسن، او ته آزاد د معشوقې له خدو خاله نشوي. هاي ډیر دا بیا وای ډیر منم چې زه حسن پرست یم خو د سوچ د حسن، او ته آزاد د معشوقې له خدو خاله نشوي. ډیر مقطع ده چې لکه کابل دی کله یو او کله بل سوځوي، لکه کابل دی کله یو کله بل سوځوي، لکه کابل دی کله یو او کله بل سوځوي، ای د شاهد زړګي اخلاص له استحصاله نشوي. واه واه ای د شاهد زړګي اخلاص له استحصاله. واه واه ډیر بل شعر بل غزل مطلع ده چې په کور د تخیل باندې آباد یم، چې په کور د تخیل باندې آباد یم، زه مرید یم په خپله زه مراد یم. چې په کور د تخیل باندې آباد یم، زه مرید یم په خپله زه مراد یم. او چې وحدت مې د ښکلا ذرې ذرې کړو، چې وحدت مې د ښکلا ذرې ذرې کړو، فلسفو وهلی ذهن یم برباد یم. ته خو سترګه یې ته ډکه پیمانه یې، ته خو سترګه یې ته ډکه پیمانه یې، ته خو سترګه یې ته ډکه پیمانه یې، زه خو زړه یم او بیا هم آدمزاد یم. ته خو سترګه یې واه واه دا بیا وای، ته خو سترګه یې ته ډکه پیمانه یې، او زه خو زړه یم او بیا هم آدمزاد یم. او شعر د تراب صاحب چې شمله د نیابت زما په سر ده، چې شمله د نیابت زما په سر ده، زه باغي د دې جمهور له استبداد یم. چې شمله د نیابت زما په سر ده، زه باغي د دې جمهور له استبداد یم. د ناموس خبرې دلته نه چلیږي، د ناموس خبرې دلته نه چلیږي، آزاد خیاله یم زه اسلام آباد یم. او شعر ده چې چراغون شومه د ذات په دایره کې، چراغون شومه د ذات په دایره کې، شرمنده په دا بې رنګه اتحاد یم. او ته د حسن د سپرلی تازه غوټۍ یې، ته د حسن د سپرلی تازه غوټۍ یې، او زه د مینې د سپېڅلي سحر باد یم. او مقطع ده چې زه شاهد یم زما کار مشاهده ده، زه شاهد یم زما کار مشاهده ده، زه د ښکلو په مسلک او اعتقاد یم. شاهد بھائی خبرې مو وکړې خو یو غزل به بل کتونکو سره شریک کړو. ډېره مننه. دا یو نوي چې شعرونه دی شو مطلع ده چې د لاشعور امانتونه منتظر ولاړ دي، د لاشعور امانتونه منتظر ولاړ دي، ښکلي تعبیر ته مې خوبونه منتظر ولاړ دي. نو دلته مونږ یو چې مین یو په دې خړې ځمکې، مین یو په دې خړې ځمکې، او هلته موږ ته اسمانونه منتظر ولاړ دي. بس خو زما د لمر نظر ته ضرورت لري، نو
بس خو زما د لمر نظر ته ضرورت لري نو په اننګو کې د ګلونو منتظر ولاړ دي ډېر ډېر او شعر ده چې د ستا د مستو مستو سترګو د مستۍ په تمه د ستا د مستو مستو سترګو د مستۍ د ستا د مستو مستو سترګو د مستۍ په تمه زمونږ د زړونو کشکولونه منتظر ولاړ دي دا بیا وایه ډېر د ستا د مستو مستو سترګو د مستۍ په تمه زمونږ د زړونو کشکولونه منتظر ولاړ دي ډېر ډېر اخیر شعر ده چې موږ یو په هیله د کعبې د بزرګۍ شاهده موږ یو په هیله د کعبې د بزرګۍ شاهده او په سینو کې مو کورونه منتظر ولاړ دي ډېر ډېر کتونکو فیصله په تاسو پرېږدوم په دې وخت باندې زموږ د مرکې ټیم سر ته رسي تاسو کوربه نصیر تراب له تاسو غواړي اجازه